دلته مونږه د زندګۍ د ژوند د مختلفو شعبو کې کار کوونکو نمائندگان راغونډ کړي وو چې هغه د دې صوبې د خلکو د حقوقو سټیک هولډرز دي. الحمدلله ډېر په ګڼ تعداد کې هغوی راغلي وو او هغوی د دې خبرې د دې خیالاتو اظهار وکړو چې مونږ به مشترکه او متحده جدو جهد کوو د دې صوبې د خلکو د عوامو دپاره انشاءالله العزیز حاصله وبئ. انشاءالله العزیز مونږ په ټوله صوبه کې دغه شان پروګرامونه به کوو او د دې آخري مرحله به انشاءالله بیا په پېښور کې د ټولې صوبې عوام انشاءالله مونږ راغونډو. مطالبات زمونږ د صوبې یعنی د ګیس بجلی تیل او دغه شان د اوړو مسله ده او بیا ټیکسونو برمار دی او د ژوند د مختلفو شعبو خلکو ته هغې چې دلته په تفصیل سره هر چا د خپلو مسایلو ذکر وکړو د هغې مسایلو د حل لپاره انشاءالله.